أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین. زما د ټولې چارسدې عوامو ته نن اپیل دی چې انشاءالله د جمعې په ورځ د مونځ نه فوري بعد 2 بجې به انشاءالله د رزړو په دغه ګراوند کې چې کوم د چوک نه تخبه روډ باندې پروت دی هلته به انشاءالله یو عظیم الشانه جلسه کیږي چې په دې کې به چیف منسټر صاحب جناب سهیل افریدي صاحب ابر دې مهمان خصوصي وي. زما ټول عوامو ته خواست دی چې انشاءالله خو په ګڼ تعداد کې په دې کې شرکت وکړي، انشاءالله جلسه کامیابه کړي. دا جلسه به چې کوم دی انشاءالله دا چونکې دغه د وزیر اعلی نه بعد د هغوی لومبنۍ جلسه ده او انشاءالله دا به د دې د عمران خان د رهایۍ چې کوم تحریک شروع دی انشاءالله دا د هغې آغاز دی او دې ځای نه به انشاءالله یو لایحه عمل جوړیږي او د دې نه بعد به انشاءالله نورې جلسې هم کیږي او د دې نه علاوه د چارسدې په ترقۍ کې به انشاءالله د دوی دا دوره چې کوم دی دا به یو کلیدي کردار ادا کوي. زما به ټولو ملګرو ته خواست وي، زما ټولو امپیګانو ته خواست دی، زما ټولو چې کوم زموږ تنظیمونه دي، که د چارسدې تنظیم دی، که هغه د شب قدر تنظیم دی، که هغه د تنګي تنظیم دی، ورسره زمونږ ټول چې کوم مشران MNAs دي هغوی ته ورسره زمونږ د تنظیمي چې کوم لاندې تنظیمونه دي د یونین کونسل لیوله پورې چې هغې کې یوت هم شامل دی، هغې کې ISF هم شامل دی او چې څومره وینګز دي هغه ټول په دې کې شامل دي. ورسره زمونږ د انصاف لایرز فورم چې کوم تنظیم دی هغې ټولو ته زما دا خواست دی چې انشاءالله لیبر وینګ چې څومره وینګز دي زما نه که خطا کېږي هغه ټولو وینګز ته زما دا درخواست دی چې انشاءالله ښه په ګڼ تعداد کې ښه په جذبې سره په دې کې شرکت کوئ. که خیري جلسه به کامیابو انشاءالله د سهیل صاحب به داسې شاندار استقبال کوو چې هغه انشاءالله یاد ساتي او د چارسدې عوامو اسم چې کوم دی چې کلم مقر راغلی دا کلم عمران خان آواز کړی دی، کلم پاټۍ آواز کړی دی، چارسدې عوامو په هغې کې بډ چړ کړي سا اخیستې ده. دلته همیشه چې کومې جلسې شوي دي هغه انتهایي کامیابې شوي دي. انشاءالله دا جلسه به د هغه ټولو نه جلسې نه به غټې انشاءالله او دا به ریکارډ جلسه وي. تاسو ټولو ته خواست دی چې په دې کې انشاءالله بډ چړ کړي سا والی. مهرباني.